تازه خبر دا تورخم کسان نور هم جنجالی سول. دا پاکستانی عسکرو لوري پر تورخم د جګړې او د دروازې بندولو ته د مولوي محمد یعقوب مجاهد سخت غصه او تازه وینا. د طالبانو حوصله ولې پاکستان ته ختم سول؟ تازه ملا یعقوب څه ویلي او د تورخم په اړه کوم خبر راغی؟ بشپړ حال را سره هم دغه روانو ویډیو کې کتلی سئ. سلامونه قدرمنو لیدونکو، مشال پریس یوټیوب چینل ته مو هرکلی کوم. هیڅ څوک داسې نشته چې ستا په خیر باندې او ستا په نفع باندې ستا نصرت ته یا ستا مدد ته راودانګي. که نږدې هیوادونه دي، ګاونډي که لیرې هیوادونه دي، موږ ته د دې پر ځای چې ګټه ورسوي تاوان یې راته رسوي. د دې پر ځای چې ملاتړ مو وکړي په خلاف هم درېدلي هغو کسانو او هغو اشخاصو او هغو هیوادونو چې د افغانستان د امنیت ته خرابولو کوشش کوي، ټول پلانونه په نطفه کې خونسا. دا ارمان به انشاءالله دا وار د افغانستان د جغرافیې دښمنان په خاوره تبدي. موږ باید د خپل اقتصاد د ښه کولو دپاره، د ګټو د خپلو ګټو د ترلاسه کولو دپاره افغانستان ناامنه نه کړي او د افغانستان په ناامنه کولو کې خپلې ګټې ونه لټوي. ګورئ افغانانو، متحد واوسېږئ او د دې نظام ملاتړ وکړئ. هر څه باید په صبر باندې او په استقامت باندې وزغمو او ښه په قوت او ښه په مېړانه باندې مخته تګ وکړو. موږ د هیچا سره دښمني نه غواړو، د هیچا امنیت خرابولو ته تږي نه یو، خو دوی باید خپل مسؤلیت وپیژني. او نور افغانان او د افغانستان مظلوم ملت په ډېره سپین سترګۍ بله ورځ بیا یو ادال کوي، بله ورځ بیا یو تور لګي، بله ورځ بیا یو تورې لګي. مولوي محمد یعقوب مجاهد پر پاکستان ژغ کړی که دوستي راسره پالی که دښمني خو په نری راسره وپالی. دا تورخم جګړې ته د بهرنیو چارو وزارت، کورنیو چارو وزارت او د ملي دفاع وزارتونو له لورې سخت غبرګون راغی. یادو وزارتونو ویلي د تورخم لارې بندېدا د نه توجیه وړ پلمه ده. د طالبانو حکومت د پاکستان له لورې په یو اړخیز ډول د تورخم دروازې پر تړلو نسبتا تند غبرګون وښود. د بهرنیو چارو وزارت په یو اعلامیه کې ویلي چې د تورخم دروازې بندېدا د شګاونډیتوب خلاف عمل دی. په دې اعلامیه کې چې تېره شپه خپره سوې راغلي، د تورخم دواړو غاړو ته د جنازو تر څنګ زیات شمېر مسافر بند پاتې دي چې په هیڅ ډول دا کار د توجیه وړ نه دی. د تورخم دواړو غاړو ته د جنازو سربیره په زیات شمېر مسافر میرمنې، سپین ږیرې او ماشومان بند پاتې دي چې په هیڅ ډول د توجیه وړ نه دي. د طالبانو د حکومت په اعلامیه کې لیکل سوي چې پاکستانی لوري د افغان کرنیزو حاصلاتو او میوو د رسېدو او صادرېدو په وخت په نه توجیه کېدونکو پلمو دروازې تړي، چې نه یوازې د دواړو لورو تجارت ته زیان اړوي بلکې د دواړو هیوادونو ترمنځ فاصلې زیاتوي. د طالبانو حکومت دا هم ویلي چې په وروستیو کې د پاکستان حکومت د کراچۍ بندر کې د حساس لیست په پلمه په سلګونو کانټینرونو کې د افغان سوداګرو توکي درولي دي. د بهرنیو چارو وزارت په اعلامیه کې په واګه بندر کې د پاکستان پولیسو پوستې ته نږدې د افغان سوداګرو په انځروبار د یوې لارۍ د سوځول کېدو یادونه هم سوې او ویل سوې چې دې کار لوی تشویش او بې اعتمادي رامنځته کړې. د دې وزارت ویاند مرستیال ضیا احمد تکل په دې اړه رسنیو ته په استولي صوتي پیغام کې ویلي په کار ده چې دواړه لوري د سیمې د تجارت، ترانزیت او اقتصاد د بهبود لپاره ستونزو ته د مفاهمې له لارې حل لاره ولټوي او اجازه ورنه کړي چې سیاسي او نور مسایل، اقتصاد، تجارت او د وګړو آزاد تګ راتګ زیانمن کړي. په اعلامیه کې د دې یادونه هم سوې چې د تورخم دروازه پاکستاني حکومت وروسته تر دې وتړله چې د تېرې چهارشنبې په ورځ عسکرو په طالب ځواکونو د یوې پخوانۍ امنیتي پوستې د ترمیم پر مهال ډزې وکړې. پاکستان بیا ویلي چې د دواړو خواو د تفاهم خلاف طالبانو په خپل سر په صفري نقطه کې پوسته جوړوله. له ډیورنډ هغې خواته په لنډي کوتل کې د جمعې په ورځ یو شمېر خلکو لاریون وکړ او د دې لارې د ژر تر ژره پرانیستلو غوښتنه یې وکړه. قدرمنو لیدونکو، د ویډیو له کتلو منړۍ مننه.
د لازیاتو او نور لحظه پر لحظه خبری مطالبه لپاره زموش هم دغه مشال پلیس یوټیوب چینل سبسکرایب کړی. تر بیا او بلی ویډیو شوخت شیچاری. د الله پمان.